السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو ٹک ٹاک ریئیکشن پارٹ 16. او ډیر زیات لیټ شوم، د لیټ کې دوه ویډیو سم مسلوه ولې لیټ شوم دا به تاسو ته په ویډیو په منځ کې ما فعل راځي چې دا پارٹ 16 انجوئے کو مرګرو جی. د پاکستان سره اسلامي جمهوریت نکل دا ښکاری لکه دا ابو جهل د نوم سرچیا دي سیبوري کې نن به زه د وخت او د کېګم زما موبایل سوې زما موبایل نو نیور دا سی مونږ سرم کی زوی مچ یار وختي بودو شو خدا ریل زو دا سی زونه نو نیور دا دی ذهن او با سنا وخت نشو دګی دی نا دا وخت نشو دګی دی پروڈوسر ته کټ رامی غس ګډ وړ شي نه پکې اچ ولا کو چی شي دی کر کر دی پدی والی کنی والی ود گیدړ د یری پروتی کو سډبا دا سی خلکو بیا انجام سی پتہ شتا لکه دی اشارو دا تاسو ولګی دو غانه لکه څنګه میچ کړي دا سی خلک بیا نیوز کی راضی وي او دا چار صدې دا پول لاندې دوه کسانو لاش برا مچې وې دي او د دې چکم عمرونه دی اغه سور لثو پیندل هو دی کی ویل دا هم شي چې دې چکم عمرونه دی اغه کمزور دی او دې سره 50 زل زیاتې شوې دي به سب جان انټرویو ته خلی زما دا چم کا کې دا جی خور لاندې پروتو او دا زما د چمکا کې زیاتې شکار شوی زمونږ په دې معاشرې کې دا شی نصیبا شوی دی او زمونږ دا لکه یوسف جان دی کې خپل خارښت دی نو ګوره ته یوسف جان دا ویډیو ګوره نو دا چمکا کې دې سره څوک زیات د خپل وای چې زیاتې وکړي دې سره زیات یوسف جان له ګوره چمکا کې خپل خارښت دی مونږ خو څه نه وایو ورته کنه دې سړی بچی ولا کو څوک وي بچم کې نه چې دودا دبا دا دې یارې مې لګدا اوس I need consumables. No, not a problem. I got supplies. Help! I'm really sorry. Help! Help! Alhamdulillah. ये मैं हूँ और ये हमारा ट्रिपल दिमाग वाला सर है और इस टाइम मैं बहुत खुश हूँ इंजॉय भी कर रहा हूँ खुशगवार मूड में हूँ हमसे कोई तेज होगा तो वो अंग्रेज होगा हमसे कोई तेज होगा वो अंग्रेज होगा پښتنو ډیر د افسوس مقام نه ولاړې د ماشوم نه جوړ د ټیک ته دا ویډیو چې ما خان نه ما دی په ماشوم باندې بیماری د ټیک شو د ول پکې وی ساوډ استعمالي خان دی یا لنو چیټ کې یا لګدا چې کم دا چا پی ډوټو نه کړی ویډیو به کړی او چې ټخې کې یار د په دیو مارس کې اخته کې امين یا رب العالمین بیا به پښتون نه وم چې بلته دی وده کی ولی خان ته د شان کې د بمبکی هلو ګریلی مور نغلا کوي ډکوی د زرګر غوندې سره چې ګرځي وی بوټو موټر غوندې سی بو د ټریکټر غوندې په سکرین وهل خو دې زکړه م پاگل ډبل ټیپ څه شي پاکه سندل څه غم دې زایو سم او څه غم دې پتاشي ډېر دا چې هر څه دنیا شي تاته چا ویلی و چې راغله له دغه سي دا خو دې سټیل رسی دې سټیل رسی ته په دې نه پويږي و خو ریا کنا د نن نظام کې چې ته مو ور وتر یا کرا هلو مخ نه میزان غړه وا خو دې دې ورکا انصاف کې سرشتا نه سره د سکه په برکا هلو چانه صدر او چانه پاتې او چپل زه خدای پاک یو سیمپل پیدا کړم سیمپل دا زمنم نه چې د خپل پلار نه لګت نه د خړلې پاکستان کې مو وسا پرې چا دې لو سامنده تا نه د خړلې او دا سیاران لرم چې تا براولي بنا ډینګا ګانور ولي بنا ډینګا ګریټ ایډیټینګ ګریټ آیډیا دی ویډیو جوړولو کې ټایم غست دی دا سی ویډیوز خون کوي ګریټ الګا چې ارسو کې ګریټ ټینګا مې راګه رکھڑا او جبا مې تی ونی وا دغه مې اول زالو چې چرګا مې لالا کړه او دا پاک ما وی زبل سنی مې ته کچھ اوري سمجھ رہا تھا دا خو بری تو دے سچ چلے ہلو
دا خلق ګور یو سړی سیل ریسپیکټ یا زاره وسونه پرسنلټی دی تا بل خبره دی ور کوړ دی بریتون دا الله سړی ذلیل بچی دا زه وینم تا دا چا بریتون لګوتی ور وړی کنا ترور بچی هغه ولا څه کې سای سا غو نه خرسی دا وا غو نه خرسی دا د سې چالو سې وسړی غو نه خرسی دا اها څو میلوتی استلې خوشای خرسی دا نه بل د سې خلې نه چالو غنی و هغه تیری زیره ویلی خپای زیره غو مده نه خرسی کی زته رو بس دبالی میلی ته رو بسا صحیح شو چې میلی ته استلیا ګنټه کې هغه سړی دور خال په ځون دروالو دور صفاتو نه دی غوي وکړ ها چې خال په ډیر را جام شو د چو غو وکنه ها دوار یون پاتې شوه صحیح اوس دې د ملګری دیری زه تیر دل روشه وا خبره تا کوم چې کله خال کو نه ربی لګړې او دې زیرا کاو مډی را خای به نه خرسم بالکل خپل شي صفات بکاري یا الله خیر داس نوی نمونه راغله داس موبایل کور کې داسې پرې دا ور داس شي نه بیا استاد پوهیږي نه چې ما سره 15 منټه ټایم دی موبایل ملاو شوی څه جوړ کړم یو بس کله ایکشن تو دا فلمونه لیدلی شونه رینګ ډونګ ډڼ ډینګ اوس دې پکې لګیا اوس پوی کې نه چې سو کوم یا شونه مگر ما ایکو کرنا واټ نه شور بلا چوی وی وی چار بګی اړ ټایم پاس می ولې یار اوله کو دا پروڈیوسر دا بګې مګې پکې کر کلا چوا مو دا مس کو یار وړي اوله بګې څه چللې اشک سړې د خوله دلوي لاس په ولې ځان لپوند پاک وینا او زمانو ګرام خو بلا ډی دی ته خو زمان د دنیا میرا خونی کنا پاس په هوا را سجانا نا ټول لار د بګی د لاس ډکې دینا ولې زره د ما خان زیره تخکارم ولې لار کولو دی کنا ګولا کنا وی زه خو دې بنا خان زوی نه یم کنه چار ابرار دے ٹچ موبائل مولی سے بختی رحمان اچھا ٹچ موبائل رس کی سبھی جی ابرار بھائی مولی سے زمانے مل کرے دے مولی جان سر بھائی چکر لبوز مخکل خکل ویڈیو گانی برانو کی زکہ چھ ٹچ موبائل لے ور سرا چھ ٹچ موبائل دا چا سرا دے مومن نلے واٹ مومن نلے اولی دے لوی لوی شیخ الحدیث سر چھ دے شیخ الحدیث دے شیخ القران دے مومن نلے او دی عالمانو سره چي دي کچته عالم دي مؤمنو نله او ماته چي مخامخ په دې منبر ناشته کپ منبر ناشته کپ میراب کې ناشته مؤمنو نله اولي زمونږ سي فسالار حفيظ صاحب سره چي دي چټچ موبایل د چا سره دي مؤمن نله مولي سي په دې خبره باندې او پیر بیا سوچو کا زه ما زمونږ سي فسالار حفيظ صاحب سره هم ټچ موبایل لې اوکے لکیسٹ رپورٹر اوکے مقابلے جا رہی ہیں اس کی مزید تفصیل جانتے ہیں اپنے نمائندے جان شیر خان سے جی جان بتائیے گا تروزا فرازیا تروزا بار تروزا زدار تیم بار تروزا بار چیز ضرورت ہم نہ مسجد جو خدا کو نہ پناہ ویڑا بیا بیا خود ٹرپ نہ کو دم مسجد جو ما بس مقام مخش پ ما بس را مقام مخش جو مور دی مٹی دکو زم نہ پناہ نہ واز م کو دا پری کڑی جو کہ ذرا دن نہ سن تو اس چھی باسی چھپا کا تو بختی رحمان خو پک بیا رو وشتو جی
خيار ده غوري وي كذاغه دريز لويمن او شي بوراني يا ليجند ته يار يا دا شي زما خطرناک ته لك بس مونك سوى يا رب بس مونك سر الفاز مختم شي بروديسر دا سيزونا بكي ما جاو كنا سريا كي مونك ولا سر كمنت من شكولا جي لك بس ديت اسمو اخا اندو كا اجاو يا رب دي سريا واس تاسو وري دلے دي ودا سريا تاسو نو لي دلے وسي در تخيمة پليكا ايش بي ايه باكستان کا اپنا بات کیا بات ہے کیا بات ہے کرونا وائرس ابھی ختم نہیں ہوا ہے برائے مہربانی اپنے ہاتھوں کو 20 سیکنڈ تک صابن سے دھوئیں یا ہینڈ سینیٹائزر استعمال کریں اب تم لوشن نہیں لے کے بیٹھ جانا چلو یہاں سے موبلنگ 4G پاکستانز نمبر 1 4G نیٹورک خاوس می خبر دا کول چې ویډیو ول لیټ شو زتره مکری ته یو مده ملګری وادي او ټیک شو ورس دوی پاغه کې تیر شو بل خبر دا چې مان نېشنل آی ڈی کارت ورک شوی وو چې نېشنل آی ڈی کارت چې کله ته ورک شي چاته پتی کنه اول بلا چې کچرو ته فارم په فیل کې بیا چې فارم فیل کې غنا بعد بیا ایڈوکیټ نه سٹیم پی ایس ٹیم کیو بیا بتانی ته ورشي چې ز ان سی برا کې چې ز بالکل کلیئر ایم آی سی ایف آی آر نو کا بیا راوالی پټ سٹیټ پہ کاپی کی بے بے نادر ته ورک نادر بیا وګوري بیا غنا ما چیک کی بیا غنا آی ڈی کارت در اولیږي دا ټول ورځ په دې کې ورګل کور کارونه مې غېده پر ډېر سوري اپ کا بھائی ریګولر به شي صحیح شو ټینشن نه راځي نیکسټ ویډیو کور غریب په ویلچیر ناشته کنه خو بیا هم پکې دا خارخ شته دی خو خلک خپې خو سی هغه خو سی دی ور پسې ویلچیر خو دی ټینګ ډړ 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 ډنګ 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 ډړ ډړ چی هر څومره ټینشن یی دا ویډیو وګوره زره مو خندوی ساده سړی ګارنټی اخلي بسم الله الرحمن الرحیم قدر منو مشرانو دا لسمه ویډیو د چیزې کوم دا یخ په باره کې کوم دا دی پلا یخ را روان دی بایس موږ او تاسو دې ځان ورته ټیټ کو چې نن سبا امریکایان پولیسو بیرانو یخرا روان دی خلکو ګوټکی را وړی دی موږ دا خواست دا خلکو ته چې ګوټکی ګرانې مه ورکوي په دې کښې برکت دی یخرا روان دی خلک د مجبوري د لاسه یې رانیسي ور پینې ورسره تې ګرانې ورکوي بدرنګ هم نهسه بدرنګ یو دره په پنجې دي چې کاټ کې دوه ځای سي شانګټي وړه پتنسان چوټي خولي کمسان سترګي غاشونه هټول نه وی راغلي د موسی څنګه سوزو بس موږ او تاسو شي اخلاق او حسنه وکړو اخلاق که حسنه دی معنا ده چې غاشونه درې ځای وبس او برته جوړ کې دا خو خلک بیار جواد شو بیار جواد شو ټینشن فری د شي وروره هېڅ ټینشن سره نشته د دې ورا پاسې د اوس پښو دی مو دی اوس کې بس ټینشن بس ښایسته ژوند دی یار اوده شي یو ځل بیا تاسو په ټیک ټاک ویډیو دیلی کنه بختی رحمان چرته افتتا کړی و کنه یو زی ولاغي افتتا انټرویو ته اخلي نن لا افتتا وشو سنجه صدا صدا خبر وکړه کوي ونه خبر وکړي خبر جواب نجاب خان بولم څوک نه سي هغه بولم جواب ورکړي جو من به ته وځه ما تاسو ویډیو سکرې کوي او مزیداری او خبر او دې خلکو علاقه خلکو ته سوي چې دې دکان ته راځي کنه مزالقه خلکو سره شنو مزالقه خلکو سره کوي دا هو تعلق دا هو دی او شریکه پکې ما دون ستریټ فارورډ زړه دې کنه وای چې وی چې خلکو علاقو ته سوي چې دلته راځي کنه ویل خلکو ما پکې وری شامل دې راځي کنه
امید لرم تاسو پارٹ 16 مطلب شپارثم خوشی وی او یوزل بیا بخنه غواړم لیټ ویډیو ز پاره ان شاء الله لیټ په بیا ناراضی چونکه انسان خپل مصرفیات لري دی وجینا اغه د پاره ډیر سوري معذرت او تاسو دلته پر راغلی ویډیو نه لایک کړئ دا خوري غړ ظلم کړی یار ویډیو لایک کړئ او تاسو کا چینل سبسکرایب کړئ نه غړ سبسکرایب کړئ ملاویږي یو نوی ویډیو سره بلاګ هم را روان دی پارٹ 17 هم را روان دی تر هغه پورې غواړم اجازه تخته پامان